عبدالجبار یوازې نه دی چې زه یو هلته به درنک وي او په سړک به تر هغې پورې ناستئ تر څو چې مدرسه نی کولاو شوي کوی به لاس اوچت کوي قائد شیر پاکستان طیب شیخ القرآن قائد شیر پاکستان ورے آرسکلی ہوئی وعقیدہ دے توحید نہیں اور رد شرک در کے نہیں اس دے قبول ندی ندی ملائی منظور دا ندی زبرگی منظور دا ندی پیری منظور دا رد با دا شرک کے و بیان با دا توحید کے یو دو خبر کوم یو دا چه دا ستاسو دا طولو موحیدینو مرکز دے مدرسی نور مشتے زایونه د خدمت نورم دی الله دې آباد لري خدا ستاسو مرکز دی دا مرکز بغیر ستاسو د مرګتیانا چلیدل مشکل دی د الله نصرت د الله امداد خوده خو اسباب هم پکاري پدې کې دا دومره کار کیږي دا د یو تن د وسه نه ده تر څو چې نور مرګري پکې مرګرتیا نه کوي نو یو خدا چې دا مرکز مپریدئ او دې سره خپله مینه خپل تعاون هغه آباد لرئ